یوه میرمن په هفته کې څو ځلې کوروالی غواړي. دوستانو په یوه نوې ویډیو کې درته ښه راغلاست وایم او هیله کوم چې روغ او جوړ وای او تل مو د صحت کلي په تن وي. مخکې له دې چې دا طریقه پیل کړو یوه یادونه درڅخه کوو. که تر اوسه مو زموږ چینل نه وي سبسکرایب، د ویډیو لاندې سور د سبسکرایب نشان ووهئ، په خوا کې د بیل یا کنټې نشان باندې کلیک وکړئ، بیا په آل باندې کلیک وکړئ تر څو زموږ هره نوې تازه ښکلې ویډیو تر ټولو اول تاسو ته در ورسیږي او دا ویډیو هم در سره شیر کړئ. په دې ویډیو کې به زه تاسو ته دا در وښیم چې یوه میرمن په هفته کې څو ځلې کوروالی غواړي تر څو د دې لپاره کفایت وکړي. نو په هفته کې څومره کوروالی ضرور دی. دا چې ځینې کسان واده وکړي په اولو کې نو زیات کوروالی کوي نو دوی د زیات کوروالي له امله دواړه جانبه هم ښځه هم نر ډېر کمزوري کېږي، وروسته بې خونده کېږي چې په بدن کې تغیرات رامنځته کېږي. د دې لپاره چې هم دا سیستم فعال وي هم په بدن کې تغیرات نه وي رامنځته شوي، د اول څخه کم کوروالی کوئ نو ځکه په وجود کې تغیرات نه رامنځته کېږي. هغه نورمال سایکل چې ستاسو د دې لپاره ځانګړی شوی دی هغه په نورمال ډول عادت شي. نو که چیرې زیات د کوروالي څخه ګټه اخلئ نو تاسو په وجود کې تغیرات رامنځته کېږي، هغه ذخیرې مو له منځه ځي او د کمزورۍ سبب ګرځي. نو په اول کې یعنې کم وي وروسته بیا زیاتېږي. په هفته کې کم از کم 3 ځله باید کوروالی ترسره شي ځکه په هفته کې دا نورمال دی چې په 3 ځلې باید ترسره شي. نو د دې ترڅنګ باید سمې غذاګانې هم وخوړل شي. که چیرې مو سمه غذا ونه خورئ نو بیا هم دغه کوروالي کې مو بیا نور تغیرات هم راولئ، نور یې کم کړئ. که غذا مو یو څه ښه غذا خوړله، ښه خوراکونه مو کول، بیا که د 3 ځلو زیات شي هم پروا نه کوي. خو 3 چې دی په هفته کې نورمال ډول دی چې باید 3 ځلې ترسره شي. دا چې دا ګډ ژوند یو داسې ژوند دی چې په دې مړېدل نشته او نه په دې پوره کېدل شته او زړه د هر انسان زړه غواړي چې شپه ورځ باید په دې موږ ځانونه مړه کړو، خو مړېدل نشته. د دې لپاره چې هم تندرست وای، په وجود کې تغیرات نه وي راغلي، په هفته کې یو ځل کوروالی ترسره کړئ. که چیرې په ځان کې انرژي لرئ نو بیا په یو وار ډېر کولی شئ، خو د هره ورځ د دې څخه پرهیز وکړئ. کوم کسان چې زیات کوروالی کوي هغه ډېر زر کمزوری کېږي او د خپل مقابل طرف ملګري څخه لرېوالی غوره کوي او غواړي چې ځان ته ژوند غوره کړي ځکه هغه ضعیف وي، کمزوری وي او دا توانایي نه لري، ناتوانه شوی وي ځکه د هره ورځ د دې کار ترسره کړی وي. مننه دوستانو چې ویډیو مو تر اخره ولیده. که ویډیو مو خوښه شوې وي لایک یې کړئ، که کوم پوښتنه لرئ کمنټ یې کړئ.